یوازې په شو قدر کې له 1200 زیات خلک په بیلابیلو نشو وخت دي چې په کې له ټولو زیات خطرناک نشه هیروین یا پودر دي او د دغه نشې له وجې په شو قدر کې له 1200 زیات ځوانان او مشران مړه شوي داسې کورنۍ هم شته چې په کې ځینې ځوانان له نشې مړه شوي ولې ژوندې یې هم په نشو اخته دي او موریان یې نه یوازې د کور پالنه کوي ولې د ګاونډیانو پیغورونه هم اوري هم راته ویوي دا او کنه دا د پودرې ښځه د پودرې بچي یې راوړي دي ځکه بچیم په پودرو کې راغلي دي ځکه بچیم بدمل دي ولا که زه دا سترګې را دوی د لاسه چا سره لګولی شم چې دوی داسې کار نه دی کړی چې زما یې پې سترګې اوچتې کړې دي بی بی وای چې خاوند لیاقت علی د پودرو له وجې مړ و او بیا یې زوی ریاض پودر شروع کړل نو د ګاونډیانو له پیغوره تنګه شوه او د خپل زوی ریاض د وژنې کوشش یې وکړ په سیرګوټو به مې لیده کله به مې پسه لیده کله به مې پسه لیده داسې د کور خلک و هغوی به م بس ډېره پې پریشانه کړم یو ورځ مې داسې وکړه چې دا خاورو تیل مې راواخیست او د پاسه مې پې واچو اوس کې م ګوره دا ځیګر یې سوځېدلې کما ای زه خدای پاک دلته چاته خک خو ډېر په خوارې زارې مې را لوي خو دوی زما خوارې زارې تونک دړه زور یې را لو اوبه کړې دړه زور مې نشته طاقت مې ختم دی خو څوک بس مرګ به خپله راغلی نه دی او نه څوک په خپله تللی شي دې جون نامر غلي چې داسې زلمی زلمی بچي دی چې مورې په سرو سترګو ناست دی یاد دی دغه نشه کوونکي د شو قدر په لوی بازار کې د دوکانونو د پاسه ناست وي او څوک د پوډرو لوګي راکاږي ولې ځینې پکې په خپلو رګونو کې د نشې ستنې هم وهي دغه نشایان په خپله هم مني چې هغوی په ډیر لوی غم اخته دي ځکه چې د کورنۍ غړي یې هم نه قبلوي بس خوارو مې ګټلې وې همسې لوبې لوګي شوې درې زامن مې دي یو دلته چاله کپړه خرڅوي ده نه کې دی او بل چې کوم دی د بیکری استاد دی او یو سعودي کې دی خو مونږ سره خو څوک تعلق نه ساتي ولې نو به چې دا نشه کوو نو نم زوی زوی دی او نم ښځه ښځه ده او نم کور کور دی ځکه چې خپلو لاسونو ته م ګوري چې څه اوچت نه کي خپل محنت کوم مرتب دارې بله مې دوه ګېډي ګیوره بله نو 200 روپۍ راکړې نو په هغې باندې م اوس نشه دارې کوم او دوی چې کله راغونډ شي نو په خپلو کې د نشې له وجې خپل خراب شوی ژوند هم یو بل ته بیانوي ځواني به ځواني تباه شي او د خلکو نظر کې به م سپکې مړه بس ته بیا اړو انسان شوې نه خلکو نظر کې ته بیا بس هسې یو کیلونه ښکارې پوه شوې که نه داسې عذاب دی د خدای ښه په دې نشایانو کې زیاتره په مالی حیثیت کمزوري وي لکه د ریاض کورنۍ کې د هغه یو ورور نوکری کوي او د کچک کور 6000 روپۍ کرایه او د کور د بندیانو خواړه پوره کوي ریاض نن سبا د نشایانو د علاج لپاره جوړ په یو مرکز کې داخل هم دی او کله کله کور ته راځي چې مور وویني اوس دا ښه شکر دی الحمدلله هسپتال کې هم ښه ټیک شوي ښه ټیک مخکې د جوړ وزو چې راشو ښه به خان ښه به خوشحاله خپل کار روزګار خپل هر څه وکړو زړه مې اوس هم لا مني نه هسې نه چې زه یې له هسپتال نه روځي ته بیا دا زه نو په ښه اراده ده په ښه چې څنګه روزو زه متبلې له څلور میاشتو نه څلور میاشتو نه راشم بیا به خپل کار روزګار بیا چې تاسو څه وایي ما کوم زه کوم دا دې نه بله خبره به
په شو قدر کې د نشایانو دغه مرکز کې چې السولیتی ویلفیر ټریټمنټ سنټر نومیږي تر دې دمه له زرو زیاتو نشایانو علاج پکې شوی او یو مشر یې وایي که ورسره مرستې وشي نو ممکنه ده چې زیات شمیر نشایان داخل کړي. نو زمنګ کار خو د اسپیټال دا دی چې علاج ورکو او دې ټیک شي روغ رمټ شي. باقی چې کم دی نو مونږه د سټیټ نه دا مطالبه ده چې سټیټ چې څومره دا نشئی مواد دي د دې خلاف د کاروایی وکړي شي، نو چې بهر دا سیس ختمیږي نو علاج ان شاء الله مونږ کو او ډیر زر به خیر دا سیس ختم کړي شي. بل خو د شو قدر پولیس انکار کوي چې په سیمه کې د پودورو نشا نه خو خرڅيږي او نه نشایان شته. شانواز ترکزی، مشال ریډیو، شو قدر.